aquesta diu que que ja que no ho ha fet, ara com de ja que sí. Ustazo, dalta que bombardeve que zi ulama. Zi zi mil manu, dalta orshi, dalta que bombardeve muli. او دا د غرونو سیل زده د غرونو سیل به موږ به سید ها خو هم د بسپون ورن ها یا ای السلام علیکم وعلیکم السلام مبارک ما شاء الله دا ټول نه چې کوي دا ټول الله ماجي اغه کپڑے بدلې تا ولا پلي سخت گرمې کې داسې جوړا غشتې ده چې ټول دې په اوسې زلا نه جوړا موړه پیګه ده ما ته پته ده دا نه نوم داسې دي دې سر باندې غوړي په دې چکرو کې دې په شي نه کیا اے مې سړیا کله نه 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 وي نو تاسو به تیږه ونه ترا ته شابه جواب سترګه یا بس تا اوس مونږ چکل تا غلیو بس دلته کې موت بس شروع وی راته ای بس نیوی کم بل دی لال راکړي وملا دي کم پی زی زی زو ماما جی د کور جنگل دی نو راځه یا بی بی هم دا کپڑے چې وادي کې خستا کړ یرا کاټه خو تیار شو اوس پته نه لګی چې لاله کم په کم طرف باندې لاړو کدی ونو خوړو او کدی غرنو خوړو زما تر څو په بل طرف باندې نه تلې کور نه یو ورکه تا ته دلته خو سلطان نه یې شي کړی وای وای یلا غونټه ګوله به ته دا څه کار دی تورې اوخې جا جان ګوله دا بیبي د لاسونی څه کار بیبي لاسره کومه وای بچی را جگنا په دغه سره کوم صرف د خپل ځان غم ترې بیبي را لښاته پرې کړه په چکر او کو خدای باندې ستا کنه غونټه ګوله به ته خپل خون لکه د وای غټه ما کیم لا ما تک وای ها دې سیاستي په مخه مده وای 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 تو پیزه تن اندار گلیو او یو تا پاکی پایتی شما با تنی لگی جا و سلور تنن با کم طرف بنده لاله غرو نو خوالو که دیو نو خوالو و از خودن لاله ما او تاس پیش از تاس خپل لسمی بابا چه تلاری یه؟ اگه بابا بنده سلطانی تو؟ بیبی غر سره دیاریگی ماما جی دلت ضرور سشتره یارا پریدی ماما دا څنګه یو تاسو یې دی وی وی جان ګل بچي یاري ګم ز در سره ایم وې ما خد تړې دي او په بر بچا کې را پیخي وی دل تا بلاد راز بچي راز وی ما در سره ایم بابا یو وای جو مخ دی یو ها یارا دې پر خیر نو وی دا جی دا خو نه کوم درار پروګرام دی زما بخیاله بابا نه پاتې شي او زه خو تیار وکیم
یا تاسو کار دی چې ته وګورې چې په دې کې څه شته کنه دا خو بلا ګرم دی تیاره کټوې ده ماما جی ایا سړیا دا خو وخا ده کنه تیار کړی دی کړی آو بچی آو دې چې جاده ورکی بیا نش په یو نو ورځی زی د خیره چې وی خورو یاره بیبی دلته خدا سره مرغو شور دی کنه زه له ګورځم چې ځان لګي مرغې ولم مې یا بچې لري لار نشي دا دې سکلې نه دی مې ما در پسې تا چې ګرځي کم کم زینو کې یا ګوله زما د لاس او ګوله دلته ګرځي دنه کې ښه هاو کنه ګوله زل راځه نو ترورې سل دې پرې کو نو په سي ماما چې ټولې مده سره څوک دی وانه دي رښتیا وې کنه یاره دا څه کا دی په دې ځنګل کې بدلتا څوک څه کوي ماشوم دې پرېږده چې لوبې وکړي پرېږده بچې غرونه ډېر ارمانو ګرځي دي پکې دلته مونږ څه لراغلي یو ګرځېدو لراغلي یو کنه وي ښځه بس ټیک ته نو دا خو بیا وشلی ده یو خو ته په هر ځای کې مونږ لړل چې اوس په هغه ترور لزه څه جواب ورکوم نو کم خوا لاړې ماما جی جانگولا
چرته را وستم یاد دمم لگه دام لحظی دکم خ؟ سیدکا سیدکا استان خوار وخمات بی. یا خدا گوره دایو خبرم واورا گوره داری با مخ خدا تاسن به ما دام لب در بانی ما تا کم گوره خ؟ به متمنی پیجانی؟ یا باست تاسر باست کول نه؟ ازی غاز سر دغدغی واژیا. یوم هتم لاقو گیجو. یلا. یو خونه دام لاتی مرتاد کی کن؟ او یو تا گونتا گول او تا دام گونتا تراریا پس نیست از دان مردمان یون کردی؟ الی که خوب داد خون سخبل کلی نده کن؟ یه لانو بازی عزیز کن؟ چه ور پس او گول دام لگ؟ یلا دام گولا اوده خود عال کا چه غلی؟ دادی تکل نخود را دستم عذاب تو؟ او دیو گونتا گونتا او گوه؟ تی دانم تمی وای تو ول پس وای تا او دی چه کم نیت هم ول پس ولک شو یارانو چلے چا خلق پکم تلی دی زخوی پہ انتظار سم سٹڑے کم شپخو ور توس دلتا نشم کولے دیو زچر تو گورم یا اللہ زدیو زچر تو گورم خودی خودی املا مات کی چرتا لاڑو وی مزی آواز پری خودا خودی خبر چ املا ستا کی کسنگا وی مز ور پسی ور علما وی م پدی سے کی خودی را خاموش شوا وی خودی شت زخ پلم بیر یری گم وی م چ ور شم ور پسی خپل خو خفی او کی وی I'm not going to be able to do this. خدایا شکر دیجا خوابو